د خپل ورک شوي بچي درد څومره بېوسه ابۍ د خپل ورک شوي بچي درد څومره عبسه ابۍ سترګو کې اوښکې لري لاسو کې عکسونه لري او د خودساخته تاریخ په دوړو کې پټ شوي خلک د خودساخته تاریخ په دوړو کې پټ شوي خلک یو څو قیسې لري یو څو زاړه قبرونه لري او د خودساخته تاریخ په دوړو کې ورک شوي خلک یو څو قیسې لري یو څو زاړه قبرونه لري او د ارطغرل ډرامه جدید دور ته څه زده کوي د ارطغرل ډرامه جدید دور ته څه زده کوي په ابن رشد مین خبر د اسمانونو لري او نه داسې نه وه چې زمونږ سلګۍ چا نه اورېدي او داسې ده چې خاموشي بلا شکونه لري نه داسې نه وه نه داسې نه ده چې زمونږ سلګۍ چا نه اورېدي او داسې ده چې خاموشي بلا شکونه لري او نه داسې نه ده چې په ذکر به فردوس ته رسي او داسې ده چې خدای څه نور حسابونه لري او یېرېږي ساحل صاحب په خدمت کې بخښنه ټول نه غواړم یو 2 منټه به سیوا والم یو غزل پیش کوم چې عمددي د فکر تسلسل دی دا جراثیم دي چې مونږ ته عمددي نه رارسېدلي دي چې هغه زما غزل یو شعر وایم چې حسن د رخسار راسسیږي بختور دی چې زلفو ته رسیږي او په جمال خبره ښه ده خو څه وکړم چې د سپورو شونډو غم رانه تاویږي نو د سپورو شونډو په غم موږ دې مشرانو پوه کړي اوس غزل وړاندې کوم چې ساحل صاحب فیض صاحب چې دا منجمد ذهنونه تاو غواړي ټکور غواړي دا منجمد ذهنونه تاو غواړي ټکور غواړي دې خاموشۍ له به په چغو چغو شور غواړي او د بلاګانو د پالونکو نه تپوس پکار دی د بلاګانو د پالونکو نه تپوس پکار دی چې محترم رانه د څه خبرې پور غواړي او د استادانو د هنر کمال مني او کنه د استادانو د هنر کمال مني او کنه زما وجلو له زمانه رانه رور غواړي او د استادانو د هنر کمال مني او کنه زما وجلو له زمانه رانه رور غواړي او دغه بې غوږو او بې ذوقه تش په خېټه مین دغه بې غوږو او بې ذوقه تش په خېټه مین زمونږ روح موږ نه سندرې ټنګ ټکور غواړي او د محرومو په غېږ کې لوی ژوندونه ستړی شومه د محرومو په غېږ کې لوی ژوندونه ستړی شومه ساه اخیستلو په سینه کې بلا زور غواړي او د محرومو په غېږ کې لوی ژوندونه ستړی شومه ساه اخیستلو په سینه کې بلا زور غواړي او دومره خو راشه د سبا د راتلو تمه راکړه دومره خو راشه د سبا د راتلو تمه راکړه ستا انتظار رانه د دواړو سترګو تور غواړي او اخري شعر د ساحل صاحب ته دې ډالۍ وي چې عمددي په زده کړه کې دی چې کیموره کوم ځای د شعور ډیوه چې مړه پاتې شي کیموره کوم ځای د شعور ډیوه چې مړه پاتې شي بیا خو په هغه ځای کې هره بلا کور غواړي